بیا هم د یو داسې لوبغاړي په اړه درته معلومات درکو چې تل په خپلو خبرو کې وایي زه د افغانستان سره لیونۍ مینه لرم. ولی محمد نوري چې خپلې دواړه سترګې د نظامي دندې پر مهال له لاسه ورکړي دي، خو اوس هم په نابینا ځان باندې هڅې کوي چې افغانستان ته ویاړونه وګټي. ولی محمد نوري د افغانستان د ځغاستې نابینا لوبغاړی تازه یې د لامبو وهنې تمرینات پیل کړي دي او هڅه کوي چې د دغې برخې نه هم افغانستان ته ویاړونه راوبخي. په نننۍ خپرونه کې مو د ولی محمد نوري هغه تمرینات راخیستي چې د لامبو وهنې سیالۍ ترسره کوي. څه پیغام لري لیدونکو ته، څه فعالیتونه به په راتلونکي کې ترسره کړي او تر دا مهاله پورې څه په لامبو وهنې کې ترسره کړي، څه باعث شو چې دا د ځغاستې تر څنګ د لامبو وهنې سیالۍ هم ترسره کړي. په همدې اړه مو ورسره خبرې کړې دي او د لندن څخه یې د ټلیفون د لارې موږ ته هغه تمرینات او ویډیوګانې راستولې، په ګډه یې ګورو. سلامونه. لکه څرنګه چې ټول خبر یاستئ چې زه د افغانستان د ځغاستې نابینا لوبغاړی یم، ومې غوښتل چې د افغانستان لپاره د لامبو وهنې په برخه کې هم ویاړونه وګټم. دوستانو، افغانستان په هر برخه کې لوبغاړي لرل او لري. له بده مرغه صرف په منډه کې او په لامبو وهنه کې افغانستان نابینا لوبغاړي نه لرل. الحمدلله دغه تشه ما ډکه کړې ده. نو پس له دې به زه د افغانستان لپاره نه تنها د منډې په برخه کې بلکې د لامبو وهنې په برخه کې هم استازیتوب کومه. باور وکړئ دوستانو، په نابینا سترګو باندې لامبو وهنه اسانه کار نه ده. هر ځلې چې زه تمرینات کوم کله مې سر کله مې لاسونه په وینو لید بیتي، خو دا ټول د افغانستان لپاره دی. دا هم لا کمره د یو ګران هیواد لپاره. پرمختګ کې زما د میرمنې لاس ده. بېله شکه چې زما پلار مور هم دعاګانې کوي، اما پخوا کې مې یوازینی انسان کس دغه زما میرمنه ده چې په هر برخه کې د سپورټ په ډګر کې ما سره ملاتړ ده. د ملالې یو لنډۍ ده وایي چې په میوند کې شهید نه شوې، خدای ګلالۍ بېننګۍ ته دې ساتمه. زما میرمنه ملاله ده، هره یوه افغانه ملاله ده. خو باید موږ کوښښ وکړو چې خپلو میرمنو ته صلاحیتونه ورکړو، حق ورکړو د خبرې د مشورې. نو زما پر ژوند کې زما د پرمختګ لوی لامل زما د میرمنې لاس ده. زه په هفته کې 3 وارې یعنې 3 ځلې د مسلکي روزونکو له لاس باندې مسلکي لامبو وهنه کوم. بیا علاوه له هغې نه هفته کې 2 ورځې نور هغه پبلیک هاوس چې ورته وایي لکه عمومي هاوس ځم، تر څو هغه کوم تخنیک چې ما ته روزونکو راښودلی هغه زه پرکټس کړم، عملي کړم، تر څو هغه سټامینا نفس مې پوخ شي. زما د لامبو وهنې سیالۍ به انشاءالله ډېر زر ترتیب سي. کله زما سیالۍ ترتیب شو د لامبو وهنې په برخه کې، البته زه به هیوادوالو سره په جریان کې یم. ټول افغانان به خبر شي چې په کوم هیواد کې په کومه سطحه زما د لامبو وهنې سیالۍ ده. نو په دعاګانو کې مې ملګرو دوستانو یاد ساتئ تر څو افغانستان ډېر ښه استازیتوب وکړم. زه تر اوسه هېڅ چارواکو نه تشویق کړی، نه هڅولی یم، نه تقدیر کړی یم. البته زه نه پوهېږم چې دا ولې، در حالی کې چې د نظام قرباني یم. په پټو سترګو مې افغانستان ته ویاړونه ګټلي دي. ګورئ تاسو، په افغانستان کې موږ هر قسم لوبغاړی لرو، یوازینی نابینا لوبغاړی موږ نه لرو. البته د منډې په برخه کې او د لامبو وهنې په برخه کې تر ننه پر زه یې هېڅ چارواکي نه تشویق کړی یم، نه تقدیر کړی یم. البته زه وږی نه یم چې زه دونه د پیسې وغواړم. الحمدلله د پیسو له اړخه ښه پوره یم، اما تقدیر
تشویق هڅونه مې دا مې یو مسلم حق ده د یو افغان په توګه ځکه د افغانستان یم د افغان یم د نظام قرباني یم تر ننه د هېڅ چارواکي د مشرانو لخوا نه زه نه تقدیر شوی یم نه هڅول شوی یم او که بیا هم تشویق هم نسم زه خپل افغانستان خپل دردېدلي ولس ته خپل ګرانو افغانانو ته کار کوم تر څو چې ژوندی یم اما دغه زما ګیله ده چې ولې زمونږ چارواکي ولې زمونږ مشران فرق کوي یو بنا یو جوړ تشویقیږي تقدیر کیږي اما له بل اړخه چې یو نابینا وي چې د جګړې د نظام قرباني وي پاسپورټ کې په افغانستان ته څو ځلې د څو زرو مډالونه ګټلي اما د حکومت بیخي سترګې په هغو باندې پټې دي ولې داسې کوي زه نه پوهېږم چې ولې داسې غټ فرق کېږي خو بیا هم زما یوازینی کار به ګران افغانستان لپاره وي زما پروا نشته که تقدیري مې که اما ګیله مې ځینې وخت راځي چارواکو نه زما روزونکي ډېر زیات خوښ په دې دي دوی وایي چې ته یو نابینا ځغاستونکی نو تا نه یو ښه لامبوزن ځکه جوړېدی شي چې ستا هغه نفس پوخ ده عضلات دې پاخه دي نو ته ډېر زر کولی شي چې پرمختګ وکړې ځکه لامبو ډېر ثقیله ورزش ده نو ته مخکې له دې هم یو لوبغاړی پاتې شوی البته د منډې په برخه کې یعنې ته ډېر ښه پرمختګ کولی شي د لامبو وهنې په برخه کې د شپږو اونیو راهیسې ښه پرمختګ شوی دی دا ډېر واضح دی او له تېرو 2 دورو راهیسې موږ په ټوپ وهلو یا ډایوینګ باندې کار کوو دا هر څه ډېر ښه مخته ځي مننه چې تر دې دمه زموږ سره وئ او د لوبې خپرونه مو وکتله دا وه د دې اونۍ د لوبې خپرونه تر بلې اونۍ چې یو ځل بیا ستاسې په درانه خدمت کې حاضرېږو ما ته اجازه راکئ تاسې هم هڅه وکئ چې ورزش ترسره کړئ له لیدلو مو مننه